بسم الله الرحمن الرحیم. زمان محمد ادریس دی او زه د خیبر پختونخوا خاص کر د ساګوټ اوسیدونکی یم. او زه 14 اگست جشن ازادی مبارکه ټول مسافرو ته ورکوم چې کوم مسافر دی کوم وطن کې اوسیدونکی دی کوم د ملک دننه دی کوم د ملک نه بار دی ټول ته زه د جشن ازادی مبارکي ورکوم 14 اگست په ورځ باندې. او دویمه خبره موږ دا کوو الله اقبال چې کوم د قید اعظم چې کوم تعبیر و د اقبال کوم تعبیر و د قید اعظم کوم خوب و او کوم موږ دا پاکستان غوښتو نو پاکستان دا پاکستان نه دی. موږ د دې ملک عوامو ته حکمرانانو ته اخلاق کوو چې کوم پاکستان په کوم مطلب جوړ شوی دی څنګه جوړ شوی دی څه مطلب دپاره جوړ شوی دی په کار ده چې هغه شان د دې کې یو داسې نظام نافذ کړي. او زه یو دوه شعرونه کوم د نام اقبال نه ہی تیرا نشی من قصر سلطانی کے گنبد پر تو شاہی ہے بصیرہ کر پہاڑوں کی چٹانوں میں او خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. والسلام.